السلام علیکم دوستان و شهر الاب سرگ پا سرگرال تاریخ ده ستارا چه 2022 او پا ده تیم که زمان ده جانان شم ده خود خود شم ای ده ما را ده سرگب ده یارانی شی ای ده ما را ده گب ده ای ده ما را ده خود خود یارانی شی کس کر چار نگاه خوره زمان تو سړی تو تا وای
دماغ دے دماغ زڑنگ کی دی جانان شم زق دے پان دے گٹما تک نارے نارے باران شی او دے چرانا نشی کس کر پور دادا تک نارے نارے باران شی دخ کوری خوری دی سبے ما ہلو پر نصرت بیگم نے بس اجازت والا نصرت بیگم تو ریٹ سے چلی گی مال مال سے ریٹ تھے او آیا کنا بس دے گوڈا گاہ مارے دے چاول تو روا لے دے ادھر بند کرتے